سر جی زه خپل د رائټ لیګ چې کوم د ډیسیبل ما رائټ لیګ منشتا او دلته چې کوم زموږ هیلت ډیپارټمنټ تا نو سر دلته الیګل اپاینټمنټ شوې دي په ایف آر چې کوم زموږ ایف آر ټانګ دی کنه او ما خپل د پرامیډیکل ډیپلوما کړی دا په 2017 سي موږ دلته ور جوړ یو چې سر تا او ایم ایس ایف ته هغه وایي چې سر بین دی ور باندې کسه دی ډی جی آفس نوم ته اپروول نه راکوي کنه نو سر جی بل چې کوم دلته کسان شوې دي هغه داسې کسان شوې دي چې هغه د اوټ ډیسټریکټ دی او لکه ایبل کسان دي کنه مونږ په یو پکې ډیسیبل نشته چې څنګه سر دا مخکې اعلان کړی او 2% په ځای دي مونږ ته 4% کوټه راکړی و ډیسیبل کسان ته هغه 4% خو بالکل عمل نه دی شوی خو دا 2% چې کوم دا هغه هم نه دي پکې اخیستل شوی او چې کوم په اډورټایزمنټ کې دوه شو کړی وي چې یار پریفرنس په هغه ډیسټریکټ کسانو ته ورکو نو هغه ډیسټریکټ ول یو هم نه دی پکې شوی ټول دی بنو او داسې هغه ډیسټریکټ کسان پکې شوی دي دا ذکر نظیر دا ستا چې کوم ایشو دا بالکل جنون ایشو دا او دا بالکل سا حق ته چې کوم ډیسیبل خلک دي دا غو حق ته دا بالکل ما 4% اناونسمنټ کړو خو زه خپل ټیم ته وایم چې دا 4% چې ما کوم اناؤنسمنٹ کړی یو بادام امپلیمنٹ کړي دا به وګوري چې کوم د سټک ته دا مسله دا به تم حل کو او دا بل چې کوم تا خبر وکړه سیکرټری صاحب ما سره دلته کې ناسته هیلت دی به هغه ته ووایي چې کوم ځای په څه باندې بین لګول دی هغه بین به اوچت کړي او هغه پوسټونه به اډورټایز کړي تھرو پراپر چینل به راشي سچا چې حق ته هغه ته به ملاویږي دا به دی انشور کوي ما ته او دین علاوه چې کوم خلک مخکې نه برتی شوي دي په هغه به زه انکوائری وکړم کو غلطه طریقه باندې برتی آئے مانے منگ ایکشن والو چی سم کے دیشی کنسرن آفیسر کنسرن ڈپارٹمنٹ خلاف او بل چی کم نوے کم ریکروٹمنٹ کی ہے وہ بالکل ایڈورٹائز کی اور لوکل خلق کو تو وہ فوکیت زکا ور گئی چی بیا ٹانگ تا بار نہ سو ڈیوٹی لینا راجی ہم دا ٹانگ خلق بڑ ڈیوٹی کہل تکے انشاءاللہ دا 2% اور دا میرٹ انشور کول دا زمان سا سر پرومیس تا چی انشاءاللہ دا بزتا تو کما